Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. MR Pakistan Pashto Learning Channel again with another informative video of Microsoft Excel. Yo data zamung sare wi awaga ba yo chart ta ya yo graph ta mung singa convert ko. چې دا غي data analysis مونږ د یو چارت په ذریعہ باندې څنګه کولی شو. سپوز دا ډیټا ده او دا چارټس دي. دا تاسو ګورئ سیلز 2021 2022 دي. سیلز 2021 2022 دا ټیمز دي، دا سیلز پرسن دي، دا سیلز دي، دا دغه ټیمز نمونه گرین، ریډ، پینک، یلو، وایټ، بلیک، براون. دي کې کوم دلته چینجز کو. سپوز دا اوس ګورئ تاسو سیلز 2021 دي په گرین A کې چې کوم سیلز پرسن دی داغه 21000 سیل دی، دا 21000 او دلته زرا شمه او دا ز کوم سپوز دا ز 25000 کوم چینج کوم او انټر کوم نو چینجز بدلته هم اتوماتیکلی خپل باندې کیږي. تاسو لیدل راځو دا بسنګ جوړیږي دلته کنورټینګ ټو ایکسل چارت. دا مو سره ډیټا شو تدې وتا سو سلیکشن واخلې. سلیکشن مست دی چې کله سلیکشن تاسو واخلې د انسرټ ته ورشي. انسرټ ته چې کله راشي دا کمپلیټ دا ټیبلز دي، هغه سټایلز دي، هغه فارمز دي، دا پای چارټس دي چې تاسو پکې کوم دغه انتخاب کوئ. سپوز رالمه د ریکمنډډ چارټس ته رالمه دلته چې زه وګورم نو دا ماته راکړي چې د دې ډیټا لپاره موضوع ریکمنډډ دا چارټس دي. سپوز دا چارټ واخلم دا زه اوکې کوم نو ماته به دا کنورټ شي چارټ فارم ته. دا د دې نه داسې زه زوم کول هم شم. صحیح شو. دلته کې زه راشم او دې ځای کې ودرېږم او دلته کې راشم دا کویک لی آوټ چې کوم دی دا کلیک کوم. دې کې مزید مله نور آپشنز نور شیپس راکوي. سپوز زه به دې کې دا شیپ واخلم دا زه اوکې کوم. دلته تاسو اوس وګورئ دا ډیټا کمپلیټ چې کوم دی کنورټ شه دی چارټ فارم ته. دا ټایټل دی، دا زه دلته کې ډبل کلیک کوم او دلته زه ورکم چې سیلز 2021 او 2022 نو ټایټل دا غي چینج شو. څنګه چې مو خبر وکړه دا سیلز دلته خي د 2021 د 2022 خي دې تم تاسو وګورئ دا سیلز پرسن نامې دی A B C D E F G H کوم دلته کې راغلي دي. دا د غي ګروپس چې کوم ټیمز دي گرین ریډ پینک دا مو ته شو کی. دا د غي سیلز ویلیو دا که زه سپوز دلته کې ویلیو چینج کوم لکه دا جی سیلزمن دی د په سیلز 2022 کې 39000 دی. دا تاسو وګورئ دا جی سیلزمن شو دا 39000 په 2022 کې دی او دا 39000 زه چینج کوم دا سپوز 70000 کوم نو چې دا څنګه انټر کوم نو د 39000 دا ګورئ دلته کې به اتوماتیکلی چینجز کیږي. دلته کې موږ ته کنورټ شو او د ګراف سو وګورئ په دې کوم چینجز راغله. دا سو دلته چې کله کلیک کې بهر چې کلیک کې نو دا چارت ټولز دا ډیزاین او دا فارمیټ نه راځي. صحیح شو. چې بهر کلیک کې تاسو ته نه شو کیږي او دلته چې کله کلیک کې تاسو تاسو ته دې کې دا شو کیږي. نو دا ډیفرنٹ ډیزاینز دي. تاسو د پریو کې کتلی شئ دلته کې چینجز کیږي. دا سمپل میتھډ دی چې تاسو مطلب خپل یو ډیټا یو چارت فارم کې یو ګراف فارم کې بسنګ ګوري هغه بسنګ چې کوي. تاسو دا تاسو ډیټا زیاته وی لارج کوانټیټي کې وي تاسو ته په اسانتیا سره مطلب دا فائدہ درکړي. دا سویچ رو کالم دی تاسو دا کلیک کې نو دا چینجز کمپلیټ ورکړي. دا اوس وګورئ سیل 2022 2021 دلته راغی او کمپلیټ هغه موږ ته کالم فارم کې دا شو کړو. دا چې کوم دی دا سیلز پرسن دی دا غوغه ټیمز دي. صحیح شو. MR پاکستان پښتو لرنینګ چینل دا ویژن دی چې په ساده پښتو کې تاسو ته معلوماتي ویډیو وروړي. تاسو د دې ویډیو نه څه زده کړئ نور ملګرو سره شیر کړئ. MR پاکستان پښتو لرنینګ چینل لایک سبسکرایب شیرینګ زمون اپریسیشن دی. بندل اف تھینکس. الله حافظ. السلام علیکم.